آباد ښار کې هدیرې ته ودرېدم. زه یوه ورځ آینې ته ودرېدم. یو شېبه دا ستا ډولۍ ته زه ولاړم. بیا زه خپلې جنازې ته ودرېدم. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. ضلع مومند تحصیل صافي ته راغلي یو. شیرولي کاکا راسره ناست دی. موږ غوښتل چې د ده نه څه شعرونه ریکارډ کړو، نو موږ سره اوسئ. ته راشئ سره وګوره ته مشر سر خو لګي نه بره. ګرانو مینهوالو السلام علیکم. زه خو پوره شاعر ځان ته نه ویم، خو جاوید صاحب راغلی تکلیف یې کړی او د ده فرمایش په پوره کوو. زه به د سوپیانه شعر نه شروعات وکړم. ارشاد جي. وایي چې درمان صاحب ما چې څه غوښته هغه راکړي تا دي، ما چې څه غوښته هغه راکړي تا دي، یو تا چې څه ویلي نو ما منلي نه دي. او په قیامت په خطاوار او شرمنده یم، په قیامت په خطاوار او شرمنده یم، ستا احکام مې په دنیا منلي نه دي. او ای صافیه انتقام به ترې نالي، ای صافیه انتقام به ترې نالي، کامي او که ملا منلي نه دي. ډېر ښه دی. سیلاب د اوښکو پې روانو تا خندل لا پورې، سیلاب د اوښکو پې روانو تا خندل لا پورې، او زما ریښې ریښې ګریوانو تا خندل لا پورې. او په بې دردۍ دې د بابا د کوره وایستمه، په بې دردۍ دې د بابا د کوره وایستمه، واړه جهان راته حیرانو تا خندل لا پورې. او څوک به دار شوي ډېر د دار په انتظار ولاړ، څوک په دار شوي ډېر د دار په انتظار ولاړ، او ډېر لاس تړلي اویزانو تا خندل لا پورې. او تا په محل کې شرابونه کبابونه خوړل، تا په محل کې شرابونه کبابونه خوړل، او زموږ په برخو کې خفګانو تا خندل لا پورې. او زما د وسه صرف دغومته کېدلې شوله، درمان صاحب زما د وسه صرف دغومره کېدلې شوله، دا د صافي په خولې بیانو تا خندل لا پورې. بل به درته یو رومان غزل ویم د ځوانانو دپاره چې وایي: ربا په ستا د یو تاره مې خوند واخیستلو، او راته رایاد دي که د یاره مې خوند واخیستلو، او ورتللی نه شم خو د لرې نه مې ولیدله، ورتللی نه شم خو د لرې نه مې ولیدله، او د لپټې او د پیزاره مې خوند واخیستلو، او د تورو زلفو خوشبویي هر طرف ته تلله، د تورو زلفو خوشبویي هر طرف ته تلله، ورتللی نه شم خو د باره مې خوند واخیستلو، او چا راته ویل په دې راځي کمه ده رانله، درمان صاحب چا راته ویل په دې راځي کمه ده رانله، او د مازدیګر د انتظاره مې خوند واخیستلو، او په زخمې زړه راته پټۍ د ملهم ولګېده، په زخمې زړه راته پټۍ د ملهم ولګېده، صافیه ستا د دې اشاره مې خوند واخیست. په دې خلکو کې ځان ګورم خو ځان نشته، په دې خلکو کې ځان ګورم ځان نشته، او بل زما په شانته ولې حیران نشته، او د ګلاب ډنډې په لاس په پلو ګرځم، د ګلاب ډنډې په لاس په پلو ګرځم، نجمیانو راته ویلې باران نشته. او ډېر افسوس سره به دا اندره ووایم چې ای صافیه جونه ډېره ښایسته ده، ای صافیه جونه ډېره ښایسته ده، او ډېر افسوس دی چې په پوز یې پېزوان نشته. ډېر ښه دی. اوس به درته غزل ویم. ارشاد جي. وایي: سوری رنګې شو د چنار پاڼې تې ولوېدلې، او ظالمه بل ونه کې وار پاڼې تې ولوېدلې. ډېر ښه دی. او د یې جرشپه سیلۍ لګېږي ماته یې خاښونه، د یې جرشپه سیلۍ لګېږي ماته یې خاښونه، خاونده در راولې سار پاڼې تې ولوېدلې. او په شپول خپېږدي دننه لاړو شو کوي ګلونه، په شپول خپېږدي دننه لاړو شو کوي ګلونه، او د خوبه پاسوی مالیار پاڼې تې ولوېدلې. ډېر ښه شعر دی. او د ګلاب ګل دی غیار د خپو د لاندې نشي، د ګلاب ګل دی غیار د خپو د لاندې نشي، پسې راپورته کوي تلوار پاڼې تې ولوېدلې. او صافیه تل به دلته نه وي د خزان بادونه،
صافیت البدل تنی د خزان بادونه الله برا ولی بهار پاڼې تی ولبېدلې اوس په لکه څنګه چې مې پیزوانه وربل خوښ دی لکه څنګه چې مې پیزوانه وربل خوښ دی دغه شان ته مې خیبر او کابل خوښ دی او که په واورو کې مې شپه شي پروا نشته که په واورو کې مې شپه شي پروا نشته دغه یارو د کمبله مې زل خوښ دی او ای صافیه د غیرت تمه تې مه کړه ای صافیه د غیرت تمه تې مه کړه که چا وویل چې د ځانه مې بل خوښ ډېر ښه دی صیبه اوس به درته یو غزل ووایم چې دا خو دې سمې په اغیار کمرې واړولې دا خو دې سمې په اغیار کمرې واړولې او تا چې رباب کې د لیلا سندرې واړولې او ستا د رباب تارونه موږ له شاباسۍ راکوي ستا د رباب تارونه موږ له شاباسۍ راکوي بعد مې د ښکار دپاره بیا وزرې واړولې او ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي درمان صاحب ته ډېر افسوس سره ویم ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي د ګاونډیانو څپې ما خبرې واړولې او تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه په ترخه خوله دې راته بیا شکرې واړولې او تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو او په دې غزل دې د دشمن سنګرې واړولې ډېر ښه دی بیا به درته د ځوانانو دپاره یو رومان ووایم مخکې به ته یو شعر ووایم چې ما ته چې راګوري د دنیا په نظر مه ګوره ولې چې د تا ته د دنیا په نظر ونه ګورم او خیر دی که مې وکته کتلو کې ګناه نشته تا ته خو نامړ دی د ګناه په نظر نه ګورم ډېر ښه دی اوس به درته یو رومان غزل ووایم چې راشه خلاص مې که اشنا د دولنونه خلک نه کوي ګیله د لیونونه او ساقي بیا د میکدې په ډډه راشه ساقي بیا د میکدې په ډډه راشه خوند دې لاړی د شرابو د پیلونه او کله کله مې د مخې لرې کېږه کله کله مې د مخې لرې کېږه خوله مې ډکه ده د اور د اسویلونه او یوه ورځ به مې دا زړه په کته یوسي یوه ورځ به مې دا زړه په کته یوسي ایرېدلې یم د اوښکو د ولونه او شیرولي صافیه به سره مال خیرات کا شیرولي صافیه به سره مال خیرات کا که خدای خلاص که د بیلتون د کشالونه والسلام د مشر خو ډېره ښه حافظه ده تاسو وایي شعر ورته نه یادو خو زموږ نه سیوا ورته یاد دي یاره تو ته کوم شعرونه یاد کړه که نه شي دغه کښې درته نور راته داسې ووایه خیر دی مشره ښه په کلاره څه دغه نشته خیر دی ښه زما دماغ ورته ډېر ګنجېش نه وي که نه زه بس یو دوه غزلې راته نورې ووایه بس دی ستا چې د کمې ستاسو چې کمې خوښې غزلې دي راته یو دوه ووایه په فرمایش باندې بس نه خوښې خو څه کې چې زما کمې یاد کې راځي زه به درته او زه بس هغه ووایم ټیک ده ځه بل به درته غزل ووایم که خطا را خطا شوم ما پرې غواړم وایي چې دغه دی نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي او نه سیا نه مرسها او نه بلا شوي بیا ووایه مشره ده نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي نه سیا نه مرسها او نه بلا شوي او یا نادانه د خوراک په چکر ګرځي یا نادانه د خوراک په چکر ګرځي نه د ځان په درد و غم کې مبتلا شوي او تمام عمر یې د بل په اشارو کې تمام عمر یې د بل په اشارو کې وران کنډره لا تر اوسه نه قلا شوي او لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شوم جاوید صاحب دا په غور سره واوره چې لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شوم نه ښځې او نه بیبي او نه لالا شوي
او یو نشان به د تیره خطا نه دي یو نشان به د تیره خطا نه دي ای صافیه که شروع په بسم الله شو دا شیرولی کا تاسو واوري د ډیره مننه چې تاسو موږ سره یې تر دې دمه د بل پروګرام پورې اجازه غواړو د الله په امان